ګوړه چای وکه کاوه وخه وه د ګوړه چای وکه کاوه وخه وه د ژمي یخه پخه شپه وخه وه د ګوړه چای وکه کاوه وخه وه د ژمي یخه پخه شپه وخه وه د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړي اجره وخه وه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کومه د ارګنایزرانو. د ګوړه چای وکه کاوه وخه وه د ژمي یخه پخه شپه وخه وه د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړي اجره وخه وه. خبرو نن ویستم خو شعرونه درته وایم. زه د بلا ښکلو نازولی وم، زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم. زه د بلا ښکلو نازولی وم، زه په ماشومتوب کې دومره ښکلی وم. حسن د دانه دانه راټول کړم او سترګو د دانه وانه شیندلی وم. حسن د دانه دانه راټول کړم سترګو د دانه وانه شیندلی وم. ناسم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تلی وم. ناسم د شرابو د ولې په جای زه بیګا په خوب کې چرته تلی وم او داسې په بمونو به دې نه ویشتم زه د چا د خټو ګټو کلی وم. زه د اترنګلو مزر مړاوی شوم پیغلې په ورغوي کې کرلی وم. کاڼې دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه. کاڼې دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجه نه کړه. وینې دې د زړه ورکړې وږي دې ماړه نه کړه. چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا وده نه کړه. مړ شوې باچا خانه خو یو دې پښتانه نه کړه. چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا وده نه کړه. مړ شوې باچا خانه خو ویښ دې پښتانه نه کړه. یو دې پښتانه نه کړه او اوښکې بدنصیبه وې ښکلې ستا باڼه نه کړه. اوښکې بدنصیبه وې ښکلې ستا باڼه نه کړه. څومره باران وشو خو کاڼې یو راسته نه کړه. نه نه یو غزل درته وایم بیا بس کوم. دې خنجر خنجر باڼو سره بڅکې دې خنجر خنجر باڼو سره بڅکې د دې تورو او نیزو سره بڅکې د تیارې غلطه بشپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره بڅکې د تیارې غلطه بشپه سړی شوګیر کړي د رڼا ورځې د غلو سره بڅکې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره بڅکې چې سړی وي په خبره باندې پوه شي خو چې سپی وي نو د سپو سره بڅکې د پردو ژبو ډیګرانې در سره دي یا پښتونه د پښتو سره بڅکې او د بونیر د غنمرنګو سره کیږي د بونیر د لیونو سره بڅکې. عربیان ټول ښکلي دي عجمیان ټول ښکلي دي زما مذهب انسانیت انسانان ټول ښکلي دي. زما مذهب انسانیت انسانان ټول ښکلي دي. مقتدیان ټول ښایسته دي امامان ټول ښکلي دي. په ایمان ټول مې خوښ دي په ایمان ټول ښکلي دي. کدي د لر که د بر افغانان ټول ښکلي دي. کدي د لر که د بر افغانان ټول ښکلي دي. منیر جان هم منم خو بونیریان ټول ښکلي دي.